عمر فاروق رضي الله تعالى عنه امير المؤمنين تكيا والدا سلمان الفارسي راغي و سلمان الفارسي چه و عمر فاروق اولي ده پتا و چه دنبه السلام ده سلمان الفارسي سره ډیر محبت عمر فاروق امير المؤمنين ده خپل شان تکیا وستا او سلمان الفارسي ته تکیا کې خود توجه ور سلمان الفارسي ته تکیا کې خود و عمر فاروق چې تکیا کې خود سلمان الفارسي دستر به نقش کې رو بيدي په جرا شو عمر ورته وی ور جاره و قسم دې ما خو جمله اوریدلې و لیکن ما د هغه مشاهده نه وکړ نن ما هغه مشاهده وکړ په جارة. عمر ورته وای ما يسم مشاهدة بروكلا وقسم دي ما دا محمد الرسول الله نا اوري دلي كم انسان چه خبلا تاكيا دا عزت تاكيا بل انسان تا پتركا دا عزت ما نكي دي ما دا محمد الرسول الله نا جنة ورا يو انسان مسلمان چه دا بل انسان دا بل مسلمان عزت اوكي و تاكيا ورتا كي دي قسم دي پدا انسان ما نه زمارا جنة واجب كي تو چه ناسي دا غير ما مرتا ما ته په لومړي ځل ولیدل چې جنتي انسان دی دا محمد رسول الله جنته ده او الک ته د بل عزت ته پېږې دي تا ته پته پدا خبره باندې بل چې لب ونته خش قسم نه پتا صحیح دی نه مرته کې بیا په معاشره کې د بابا الک الله چې اغله ورکړ دي ختم د الله نه او غواړه کنه تم شي غوښته الله بل ورکول شي نه تعالی ورکول شي ته ولې مرته کې مړه دا الله چې د دې نو دارب ستارب نه دي د دې چې کوم رب دي دارب ستارب نه دي دا سره نه چې د دې جدا دي استاد جدا دي بلکې پاک په عقیده کې استاد په ایمان کې دي د دې ایمان جدا دي په الله باندې استاد ایمان جدا دي په الله باندې داسې ایمان او عقیده ته اوسه تا زمارب الله بیا زمارب تعالی مرکی زمارب غیرتی ذات ته دما محترم مور خفکی جو پدې باندې زجی د بل عزت ته رټینګي د بل عزت ته رټینګي د ما محترم په ما باندې دا نه نبی اسلام مبارک پر فرمایي او زه به تاسو ته یو جمله وایم مړه وای یو شی هغه شی انسان ورکی چې هغه سره صحیح الکه جی صدقه او مال زکات هغه انسان ورکی چې د سره زکات صاحب صاحب نصابی کړه چې د سره زکات نه نو د بل زکات ورکول شي د غرنګ یو انسان په خپل عزت دار دی او د عزت جوړې ډکه ده نو د بل عزت ورکی او چې انسان بل عزت ورنکړ ته پوسه دا سره په خپل عزت دی مړه د بل عزت ورکی پکه اوله جده په خبره باندې پوه شئ انسان ته خپل عزت شته نو دوی بل له عزت ورکړي دوی په خپل عزت دار به نو بل ته د عزت په سترګه باندې ګوري او کدا په خپل سړي له عزت انسان دی دوی په ټول په دغه عزت او د ذلت په سترګه باندې ګوري دوا نو ما وې انسان کې دوه نمبر دا نه خو خیر فائدہ لاله چې خیر سپه انسان کې ولا بیا راکېږي نه